دبي كده طرفا كل كلاري ورغي فمنج ورغي جيرشو لزان دخلاسي کوشش كي كلاري وصرخ جو لكن خطري او پوائنٹ درو بان دزاروباي دطرفا ډیر خپل کلاړي غلي غلي روان دي په ټیم حمله کوي او تاچې وکړو کلاړي ورسره جوخن خطرې ګورو چې څه کېږي او پوائنټ په دزاروباي د بیکې دطرفا وظیفا ورغی ډیر خپل کلاړي ورغلی دی د زروبای ټیم په مخه اغوستی دی او د ټچ کوشش کوي په منځ ورغی او زروبای د طرفا کلاړي ورغلی دی ګیر شو د جوړښت خونه ګیر دی کلک انښتې دی د ځان د خلاصي کوشش کوي او پوائنټ بیکي د بیکي د طرفه کله کلاړي ورغلی دی ورغلی دی او د سخت کوشش کوي تاسو کله دی ګیر دی ځان یې خلاص کړی دی او چینچي ورته ویشتی ده او ځان یې را خلاص کړ او پوائنټ دې کړي د زروبای د طرفه کله کلاړي هغه یې 25 راته ووی نو بس تو اس میں راتو پپا چیز کا لگا تھا گیر دی ہے اخلاص کا شمع نر دے نظام دکھلا سے کوشش کئی گیر دی پوائنٹ دو دیکھیں پوائنٹ دو چار او دو چار دیکھو او دو سارو بھائی دو سارو پانچو پوائنٹ دو سارو بھائی شاید اللہ آپ کا کہا کچھ ارتا ہی میرا بانی دوں کی جلتا دی راشی نبی گیر طرفا پورا کل حملہ آو پوائن دے دیتی دزارو بائی دے طرفا دیر کل کلاڑی ورگے گرزی آو کچھ کلے دے زنده خلاصی کوشش کوي او په مخ را روان دی په الله د خیرې په کې داړي په کې څه کوي جوړ شو د نښه له پاسه جوړ شو او په پلان د درو بای مهرباني وکړئ روز دا کلاړیان دي ځای لګتي نه خفه کیږئ ما د بیکي د طرفه وظیفه ورغلی دی خپل کلاړي ګرځي پوائنټ زروبای پوائنټونه پانچ زروبای او چې بیکي ډېره ښکلې مقابله خکر په خکر د زروبای کلاړي ګیر دی نظام د خلاصي کوشش کوي
او پوائنٹ کو مو کی ویلے دے تو پوائنٹ کا بی کی صح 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 پوائنٹ بی کی ورسہ دار من ورسہ د زروبای د طرفا د خپل پلاری ورغلل حمله خپل پټیم باندې او پوائنٹ روان دي کھلاڑی گیئر دے مٹائی اتنا کلک نیول دا لکد امبر اتنا نیول دا آس وائن کے ذرو بھائی کے ذرو بھائی دے طرف دیر کھلے کھلاڑی ورغل رے بالکل برابر دګیره طرفا ورغلې په من ورغلې عملي وکړه او پوائنټ په موږ کې ولې پوائنټ د دې کې د زرو بایل طرفا ورغلې کلاړي په من ورغلې عملي وکړه پوائنټ په موږ کې ولې ګیر دې ډېر ښکلی پوائنټ زبردست پوائنټ دی کی پوائنټ 11 او 9 11 بی کی او 9 زروبای ډېر ښکلی مقابله پوائنټ د زروبای بالکل برابر 11 زروبای او 12 بیگے گیر دے مل گرو کلاڑی گیر دے پوائنٹ دا زروبای گیر کل پوائنٹ زبرکار پوائنٹینا بالکل سر پسترن محکت محکا سارا او سارا تانی والے وہ مل گرو دیر اخل مقابلہ دیگری طرف آور غلی کلاڑی خوکیر دی بلکل لکل انسان سر انسکر دی
پوائنٹ دے زرو گل دے زرو بھائی دے طرف ڈیر کھلے گئے کھلاڑی پر زمین ورغے گرز پل گرو او دے پوائنٹ غرو جی دے نفس دے پاسا گیر دے گیر دے ملگرو دیر سکولے کلاڑی ام بود لاسنے لرو او پوائنٹ تو زرو بل پوائنٹونا یا زل بوا سپیتی پوائنٹونا بوا یا زل خکر پخکر محوکا پا محوکا تیرا او تیرا سپیتی کلاڑی گیر دے ملگرو لکت ایل پیو سرن خطے دے بلکل داسی زنگ پا زنگ گیر دے زنگ اخلاسی کو شیف کئی تو ناکام شو او پوائنٹ دے زرو بائی دے زرو بائی دے طرح پا ایر کھلے وجود لری ماشاءاللہ وردوائی ورغل دے تو من ورغ دے گیر شو من گرو خپکی گئی مہو گیر شو پوائنٹ دے بیکی پیزا سیٹو ہو پوائنٹونا بلکل خکر پخکر محکت محکا چودا او چودا لبڑی رخل روانا دا او دیگی کلاڑی ورغلے نے پوائنٹی بموٹو کنی ولے دے او پوائنٹ بیٹی پوائنٹونا پاندرا او چودا پو بیس پانے آپ پہ پو بیسو نہیں دی دیکھی کلاڑی انخط دے وسرا لکت ام بھر وسرا انخط دے دے ضروبائی کلاڑی بلکل بل کا بند ہوتا ہے اور پوائن سے دیکھی دے خول پوائن وقت پوائن پوائن تینا سولا بیکے اور چوتا ضروبائی دیر اخفل مقابلہ روانا دا ملگرو تو زیفا ورغلے دے گرزی ملگرو دبل شک او پوائنٹ دو مان نارکو آجا لار پناسو اخفلہ لار پناسو دیشکولے کلاڑی ملگرو کلاڑیان جو بل سر ملاو شو مینہ محبت ہو تو بل پوائنٹ دے ضرور بھائی نظام جراسی بل پکر بسر ملکو مینہ واقعی داور کنی سلا شاہدہ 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 بلو دیکھو کی کلاڑی لک لک امبرن خطرے خبائن کو سکیتی داودی سارا ہوا کنا صبح کے خیری یو ڈیر کلے مقابلہ جتان کوئی اور جہیری کو کامل کا بکی ہی پوائنٹ دو زرو بھائی وزیفا ورکھلے دے وزیفا سکول کلانی دے نکلے دے پوائنٹ دو زرو بھائی دے آو پوائنٹ دو دو کی پوائنٹ دونا انیس آو ساترہ انیس دو زرو بھائی دے طرح پا کلانی دے آگلے دے مل گرو گیر شو گیر دے ملگرو پوائنٹونا بیس او سترہ
20 بٹ بی کے او 17 زرو بھائی صفائی کرا شیا صفائی کرا شیا ابراهيم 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 لما شروع دا كلاديو پس خود چوف ان خط دے او پوائنٹ تو بیکی داوت لا پتھار دی سیدا چوب لری کی دیزا کی مستاب دن پیدا گئی دزارو بھائی کلاڈی گیر دے أمبر كتير نقطة كبيرة دا مالجرة أو كوان كديكي تبكير طرفا ورغل دي كلاڑي گرزي كير دي مالجرة أمبر كتير خفان خط دا أو كوان جورو چسكي گي كوان دو زرو بائي وأنا أشاهد أنني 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 وزيبا ورغلل غلغل كيكي من لي وقلا وتجولخ كونا غير دي جمال اوكي جمال دخلا في كوشيش كي خطبات غير دا فأمبر كت غير دا او طوان تو زرو باي وانتونا بيت او تايو تايو بيكي او بيت زرو باي دير اخكول مقابلة فكر فكر كلاڑی کے دے زرو بھائی اے بھائی اے او لکہ دا خبر تے تا شعر ولكن يجب ان
يا رب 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 يا
پیٹی پلیٹ کی نہ خواسی جگڑے کی میں کہے جگڑے خوشی ہے نہیں صحیح اپ کی میرا سلام علیکم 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 سلام 28 38